बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पतेरो लेक्चरों के मंग लेम्बरला वम्दारंगे बियरला अगर मंग एब्जॉर्बेंस बांधे खबराओ करा जे एब्जॉर्बेंस लम्हा के मंग सरदासी रिलेशनशिप थे वालों जो पदे लेक्चर के मंग ट्रांसमिटेंसी पर नजर क्यों नहीं सो ट्रांसमिटेंसी नो लिम्बरला जो आ लिम्बरला मंग ता तेर दर की जो मंग नहीं बोले हो लिम्बरला अगर मंग वेले हो जे एब्जॉर्बेंस और द पाथ लेंथ तरमियन जड़ी का खाई उस मंगे हो जे ट्रांसमिटेंसी आओ बी तरमियन जड़ी का खाई कमंग राशु द यमंग सर यो यूट्यूब दे या कुवेट दे आओ द कुवेट जे कमंग सर दे दागे के दे महलूल गिलजत सी दे او دا نور چی تیریگی دا دا بی لاری نتیریگی یا دا کویت پلنوالی چی دی بی دی کم نور چی منگ واری دو دا غا پاور چی دی طاقت چی دی پی زیرو دی او کم چی تیریگی دا غا پی دی نو تی نو لیمبر چی دی اغا دا تی ترانسمیتنسی چی کما دا سیدا کم نور چی منگ سر اوزی سیدا کم نور چی منگ سر اوزی او د دې کوویټ د پلنوالي ترمنس اړیکه چې ده هغه پیدا کړه نو بوګیر دا تقریبا په اوولس سوه لیمبر چې دی یا بوګیر لیمبرلا چې ده دا په اوولس سوه نهیش کې ده دا کان منځ راوړي نو بغیر وای کله چې الیکٹرو میگنیٹک انرجی جذبیگی الیکٹرو مقناطیسی انرجی چې دا جذب شي نو دا ترانسمیٹ شوی انرجی پاور چې دی دا موږ سره ایکسپونینشلی کمیږي یعنی کله چې موږ سره الیکٹرو مقناطیسی انرجی جذبیږي څوک جذبی محلول کې محلول کې چې کوم توکي دی هغه جذبی نو د انتقال شوی انرژی پاور چې دی یعنی پیچې ده دا موږ سره ایکسپونینشلی دا کمیږي مثال په توګه که چېرته موږ سره 50% ریډین انرژی دا موږ سره جذب شوا کله چې موږ سره دا د 20 څخه تیریږي صحیح ده سل فیصد که نه دا پی زیرو که موږ سره سل فیصد وي پی زیرو موږ سره سل فیصد وي او دغه سل فیصد چې کله موږ سره دې څخه تیرېدله نو 50% دی محلول جذب کرا پا بی دغه کی نو کله چې نو د پی زیرو کې پاتې شي شو پی زیرو ما سره 50% پاتې دی پینزیرو ما سره سل فیصد و کله چې موږ سره بی پات نه تیرېدله 50% خود جوړ جمع جذب کړه نو ما سره پاتې 50% شو اوس بی کدا مثلا بیا د بی نه تیرېږي نو د 50% به 50% چې دی دا به بیا موږ سره بی جذبوي نو ما سره به تقریبا شپږ پنځوس اعشاریه پنځه فیصد چې دی دا موږ سره پاتې شي
شپاق پانزو شاره پینزیش فیصده چی بیا من سر ده بی پات نتیری گین بیا با داغ شپاق پانزو شاره پینز فیصده با بیا پینزیش فیصده ما سر داغ بی پات بیا جذب کین. نه هر واره چی من سر ده نور ده بی پات نتیری گی دواره دو ورانگی پینزیش فیصده با دا جذبه. نو بگیر دا شه و پخپل تجاربو کی دا شه پیدا کن. نو کومنګ سره انپاینات پادلین تی ډیر لای متناهی او ګدوالې د دغې نو موږ سره ټول ریډی انرژي غ جذب کی. نو موږ سره دوارې د وړانګې کم یو کسر صحیح ده. دوارې د وړانګې د ریډی انرژي چې کم ترانسمیټ شوی ده د هغې کسر بل پات ته یا بل پات بیتا چی دے اگر منگ سر انتقالی گی نو واردہ وڑانگی پات بی سر ایکسپوننشلی داغی پاور کمی گی تیدا نو بگیر چی دے اگر دا او کتلا چی منگ سر ترانسمیٹنسی چی دا منگ سر مسائی کی گی پی پر پی ناٹ اور دغ ٹرانسمیٹنسی پہ محلول کے دام سر دے لس پتوان دا مائنس کا بی کے منگ سر کانسٹنٹ دے ٹی ٹرانسمیٹنسی دا اور پی پر پی ناٹ دام سر کسر دے اگر کسر چا منگ سر تیرا شوی دا کسر د ریڈین انرژی چې هغه ترانسمیټ شوی. نو که موږ لاگ واخلو نو لاگ پی پر پی ناٹ دا موږ سره مساوي شي لاگ ٹی او دا موږ سره مساوي شي مائنس کے بی پی منگ سرا دا غی ٹیوب یا دا کیوویٹ او گدوالے دے زویر شما چی لاک ٹی دا منگ سرا مسائی کی گی لاک پی پر پی زیرو مائنس کا بی او کا کانسٹنٹ دے دیو محلول دا پارا دیو مواد دا پارا نو لیمبر لا منگ تا دا ٹی او دا بی ترمینز اڑی کا خی پات لینت گدوالی پور پلنوالی پور دا کوویٹ نو ٹرانسمیٹینسی با اگر دا معلوم کرا لیمبرڈ چی ٹرانسمیٹینسی چی دا منگ سرا چی اگر منگ سرا دا واردہ وڑانگی او دا وطلی وڑانگی دا ریڈین انرژی ترمیز نسبت دی پی پر پی ناٹ منگ سرا دا ریڈین انرژی چی کما ٹرانسمیٹ شوی دا اگر نسبت د واردہ وڑانگ د ریڈین انرژی سر دی یعنی پی پر پی ناٹ دا ما سرا ٹرانسمیٹینسی دا نو لیمبرٹ دا ویل چې ما سرا ایکسپونینشلی ٹرانسمیٹینسی چې دا موږ سرا کمیږي او کو تیر منگا مخ کی ویل چې ابزاربنس دی ایکسپونینشلی دا زیاتیږي د پاتلین سرا څومره چې فاصله زیاتې ته تو دا کوویٹ پلان والے زیتے نو مخ کی منگا ویلی چی ابزاربنس با زیتی گی اس منگا یو چی ٹرانسمیٹنسی با کمی گی سو مرا چی پاتلین تا زیتے دا بی چی دا پانتلین دے دلاری اگدوالے نو سو مرا چی دلاری اگدوالے زیتے ٹرانسمیٹنسی با کمی گی او دا با ایکسپوننشلی کمی گی دا با سنگا کی ایکسپوننشلی نو ٹی منگ سر مسائی کی پی پر پی ناٹ اور دو دا ثابت کرا چی دا ٹرانسمیٹنسی منگ سر لس پتاوند مانس کا بی سر مسائی دی ایکسپونینشلی ما سر چی دے ٹرانسمیٹنسی کمی گی نو منگ سر یو مادلا اغدا شوا یو مادلا شوا
هغه دا شو او دغه چې د مونږ سره لیمبرلا ده خو په لیمبرلا دا ځل مونږ ولیکله په ترانسمیټرین شکل کې لیمبرلا شو بوګیر لیمبرلا شو خو په ترانسمیټرین شکل کې مونږ لیکلی ده بے اتل سو دو پانزوس کی اتل سو دو پانزوس کی پیرز را آگئی بیرز بیا یو قانون را نکو اگر ٹرانسمیٹینسی او کنسنٹریشن ترمین زڑی کا او قتل ہے ٹرانسمیٹینسی د کنسنٹریشن سره څه اړیکه لري نو هغه دا راویسته چې لکه څنګه چې ایکسپونینشلی ٹرانسمیٹینسی کمیږي د پاتلین سره همدارنګه ٹرانسمیٹینسی د کنسنٹریشن سره کمیږي نو هغه ویل چې ٹرانسمیٹینسی چې موږ سره مساوي دی پی پر پی ناٹ او دا مساوي کیږي لس په توان د ماینس کاز کازبر دا یو بل یو کانسټنٹ دی کا زبر او دغه ایکسپونینشل چې کمیږي دا د کنسیډریشن سره صحیح څومره چې ته کنسیډریشن زیاتې او پات لین ته ثابت نیولې او کنسیډریشن ته زیاتې نو ټرانسمیټینسی برابر تا سره کمیږي نو کا زبر یو نوی کانسټنٹ دی نو که دې زلاغ واخلما دې چې واخلما لاغ واخلما نو لاگ مونگ سر مساوی شی لاگ ٹی دا مونگ سر مساوی شی لاگ پی پر پی ناٹ ادا مونگ سر مساوی شی مائنس کا زبر سی سی وڑا دا خا دا زمان سر یو بلا ماتی لشو یا دا مونگ سر شو دا یې دا پاسنۍ ماتېله دا مونږ سره بیرلا شوه خو ټرانسمیټینسي شکل کې صحیح ده ټرانسمیټینسي شکل کې مونږ سره بیرز لا شوه اوس مونږ غواړو چې دا دواړه لاګانې چې دی دا کمباین کو دواړه لاګانې چې کو لکانو دا مونږ کمباین کو یو ځای کو چې دواړه مونږ کمباین کو صحیح ده نو مونږ سره به ټی مونږ سره مثال کېږي صحیح ده مونږ غواړو چې دا همدارنګې دا بیل دا کا دا چې دی دا مونږ یو ځای نو ټی به مونږ سره مساوي شي پی پر پی ناٹ مائنس از اکول ٹو لس مائنس اے بی سی اے چھے رہے اے منگ سرتے دکا او دکا زبر کا او د کا زبر نه مونږ څه جوړ کړه اے نو که دې زو سلاک ټی واخ لاګ ټی واخ لما دا ما سره شي لاګ پی جوړ بای پی زیرو دا ما سره شي ماینس اے بی سی نو خدا دا چې مونږ دغه منفي ساين چې دی دا مونږ لري کو صحیح ده د ښي طرف نه نو مونږ یو بل ټرم مونږ تعریفو چې هغه د ابزوربنس ابزوربنس مونږ سره مساوي دی
माइनस लाख पी सर या जो वेरिएशन छ लाख वन वटी सर मिसावी मुदाव मा सरशी माइनस लाख टी कीमत कम वाखलू तेदा नो टी मंग सारा पी पर पी नाट दे नो कजो गवाणम छि दगा माइनस साइन खत्म छी जो हम दे पर मा वागस नो दा मा सारा छि लाख पी जीरो बाय पी पी नाट डिवाइड बाय पी और दा मंग सारा मिसावी सारा द ए बी सी सारा دا سی چې موږ سره ابزوربنس چې دی ابزوربنس مثلا موږ سره ماینس لاګ ٹی دا زدا سی میکریشن چې ماینس لاګ او ٹی قیمت چې ما سره ٹی قیمت ما سره ماینس اے بی سی वहाँ माइन द माइनस लाख टी कीमत छे दे माइनस ई बी सी नुजो द जब वाखल मा माइनस और द लाख टी कीमत छे दे वहाँ लाख टी कीमत ते माइनस ई बी सी नुजो बल तो माइनस ई बी सी वाखल नो मा सरा ए دا موږ سره مساوي شي اے بی سی اے ما سره ابزوربنس دی او اے چې دی دا موږ سره کاو د کا زبر چې دی دا غي کانسټنټ نبل کانسټنټ جوړ شوی بی پاتلین دی سی کنسیدریشن دی نو موږ ویلی شو چې بیئرز لا یا بیئرډ لیمبر لا موږ سره اے بی سی سره مساوي ده چم سر ای بی سی ده نو دې مطلب دا دی چې ابزوربنس موږ سره ابزوربنس جذب چي دی دا مستقیم تړاو لري چا سره د کنسنټریشن سره ځکه کوویټ چې موږ کم سپیکټروپوډومیټر کې استعمالو هغه موږ سره کانسټنټ قیمت دی یو ملی میټر یا دغه شان په شای یو سانتی میتر ونیسا خو کانسٹنٹ قیمتی د پاتلین ته او نو موږ سره اے بی سی چې دا موږ سره بیئر لیمبر لا شو نو بیئر لا موږ سره اے بی سی شو اوس کومنګا او موږ ویل چې ابزوربنس مستقیم تر اور لري د کنسنټریشن زګه پات لین چې نه موږ سره کانسټنټ دی په سپیکټروپټومیټر کې نو ابزوربنس موږ سره دا مستقیم تر اور لري د غلزت سره نو اوس کا پرسنټ ترانسمیټنس یو اخلو پرسنټ ترانسمیټنس نو پرسنٹ ٹرانسمیٹنسی موږ سره مثال کیږي د ٹرانسمیٹنسی ز پرسنٹ واخلم ٹرانسمیٹنسی ما سره مثال کیږي پی ڈاٹ بائی پی ناٹ ضرب سل نو دی ایکویشن ز دا سیم ز لیکلی شما چې پرسنٹ ٹرانسمیٹنسی دا برخه تی سره مساوی ده لکانو دا تی سره مساوی ده تی زر بسل نو تی مونگ سره ویره شو جی تی با مونگ سره مساوی شی پرسن ترانسمیتنسی دیوارد بای سل سمده؟ نو
زمنګ سره اے دامنګ سره مثال کیږي لاګ 1 ور ٹی زمنګ سره مخکیم دا ویلو نو دا زدا سلیکل شمه چې لاګ ټیپه زیز شې واخلما یو او د ټیکی مت پر لزوا چې مچ یو پرسن ټی ده او یو 100 دی زه دا به دا سلیکل شمه چې ای به موږ سره میسای وی شي لاګ سل تقسیم پرسن ٹی خدا بے زدا سم لے کرے شما چھے اے منگ سر میسا ہے کی گی لاک سل من پی لاک پرسن ٹرانسمیٹنسی او داغی نظر بیا ابزوربنس چھے دے لاک سل چھے دے دا دو سر میسا ہے دے مائنس لاک پرسن ٹرانسمیٹنسی ابزاربنس یو موږ سره دې سره مساوي شو او که زه پرسن ټرانسمیټنسي دې ځنه راوباسم نو دا به ما سره شي انټي لاګ انټي لاګ دوا ماینس اے نو کوم ابزوربنس او ترانسمیټنسي واخلو ابزوربنس او ترانسمیټنسي صحیح ده نو ما سره کې ابزوربنس دا سیرا کمیگی نو ترانسمیٹنسی پا ما سارا دا سیزی تیرا ترانسمیٹنسی پا سنگا کیگی نو کئیو ابزوربنس زیتی گی ट्रांसमिटिंग सी बक्का में सही ना ट्रांसमिटिंग सी बा मंग सारा बिया कम है तो एब्जॉर्बेंस कम ही ट्रांसमिटिंग सी बजे आते ही वो दी इक्वेशन के चमंग सारा मंग बियर लंबर लाचे मंग कमावली कला एब्जॉर्बेंस में साइ कीगी ए बी सी नदी की पाथ लेन छे दे बीच दे मंग सर पाथ लेन ते और दा मंग अखलु पर सेंटीमीटर की और कंसेंट्रेशन छे दे दा मंग अखलु पर ग्राम पर लीटर की او اے منگ سارا مولر ابزارٹیویٹی دا او بخی ابزارٹیویٹی دا جذب والے دے مولر ابزارٹیویٹی نو جذب والے دے ابزارٹیویٹی او دا ابزارٹیویٹی دا ڈیپینڈ کئی پو تولی موج باندے او بل ڈیپینڈ کئی پا نیچر باندے دا جذبون کی مادی دا کم مواد چی ما سر دا نور جذبی دا غی طبیعت سنگ دے مثلا کدا سی زواخ لما کانجوگیٹڈ الکیل نی سادہ الکین دی پکی الکائنس دی پکی ارومیٹک دے غیر ارومیٹک دے دا غی پوری را لری او بل تولی موج پوری را لری
نو په ابزاربشن سپیکټرم کې جذبي سپیکټرم کې ابزاربنس چې دی دا جذبوالی دا د تولیمو سره بدلیږي رابدلیږي نو ابزاربنس چې دی دا ما سره د اے سره بدلیږي رابدلیږي که موږ بی او سی کانسټنټ واخلو نو موږ څه کوو چې ابزاربټیویټی او فارمولا ویټ له موږ ضرب ورکوو که چېرته موږ ابزاربټیویټی له ضرب ورکو په فارمولا ویټ کې د هغه په کتله کې ابزاربټیویټی له موږ ضرب ورکو مالیکولي کتله کې د ابزاربن سپیشیز دې نه موږ سره یو بل کانسټنټ راځي چاہے تمنگ مولر ابزارٹیویٹی ہو دے دمنگ چھے ہو مولر ابزارٹیویٹی اور دگا مولر ابزارٹیویٹی منگ خے ہو پو اپسالان باندی نو بیا بیر لیم بڑھلا چھ مولر ابزارٹیویٹی شکل کی زلی کما نام سر مسائی کی اے ایپسلان بی سی مور ابزارٹیویٹی نو پا دے کی بیا منگا اے دا پاس اے چکم ابزارٹیویٹی ہوا منگ سر دا پاس اے دا پارا پاس اے دا پارا دا دو واحد چھو مون سارا سانٹی میٹر ماکوس گرام ماکوس لیٹر یا ما سارا لیٹر پر سانٹی میٹر پر گرام اس دغا مول ریبزرٹیوٹی واحد بدشیشی دا ما سره شي سانتی متر ماکوس او ګرام پسې موږ څه واغستو مول ماکوس ضرب لیټر یا زه داسې مویلې شم چې لیټر مول پر سانتی متر لیټر پر مول پر سانتی متر دا موږ سره د ابزرواتیویټی څه شو موږ سره دا واحد شو او سی منگ سارا مول بخائی مولز پر لیٹر او بیچی دا دا پا سانتی میتر کی منگ اخو او دا کانسٹنٹ جنرلی او سانتی میتر ہی منگ سارا ابزارٹیویٹی منگ گرام پر لیٹر کی مخلو نوز کدے کے سو سوال نمنگ حل کو دا یو پختنا دا منگ سارا سیمپل دے آغا منگ خو دے دے پیو سانتی میتر سل کی او دا آغا پرسنٹ ٹرانسمیٹنسی اتیا فیصد دا او کچر تا ابزارٹیویٹی دا دغی تو کی پا دغی تولی موچ کے دوئی وی دا محلول غلظت پیدا کے نو کچر تا ٹرانسمیٹنسی اتیا فیصدی نو ٹیچ دا دا وسی پر اشاریا اتائی بیا نو منگ سارا فارمول چھو چھ لاغ ون ور ٹی دا میسا ایکی ہی منگ سارا چھے دا اے بی سی سارا مسائیو کنا دا اے بی سی سارا نو لاغ او ون ورٹی بزواخ لمسی پر اشاریا اتو ابزارٹیویٹی دو دا پات لیند یو دی سیدا او سی منگ نغوار
بچه کی دا مون سره غواړي نو دا کوم حل کو نصیب مون سره راشي نو سیب مون سره مساوي شي دین رازی لاک یو اشاره دو پینزه دا مونگ سر میسایی که که دو سی سر نو سی چیه دا مونگ سر میسایی شی دا لاک یو اشاره دو پینزه تقریبا سپر اشاره یو سر میسایی نی سپر اشاره یو سر تقسیم پر دو نو دین رازی سپر اشاره سپر پینزه گرام پر لیٹر نو موږ سره دې توکي غلظت به موږ سره څه سپر اشاره سپر پنځه ګرام پر لیټر